صحابي دی شاید چې تاسو ته به تذکره نه معلومه یا به تاسو ته اورېدلي ما نه هم یو مخکې داسې په اختصار باندې دا خبره اورېدلي خو نن لږ ځان ته د دې لږ وضاحت کړم په عمدغې میاشت کې شعبان المعظم چې دی په عمدغې میاشت کې په 3م کال د هجرت باندې او دا تقریبا د شعبان یا 2م ورځ وه اکثر مورخین لیکلي چې 2م شعبان المعظم او 3م کال د هجرې و یو عجیبه صحابي دی د حضور صلی الله علیه وسلم صحابو کې عثمان ابن مسعود رضی الله عنه یو عثمان ابن عفان ذو النورین هغه لوی جلیل القدر صحابي دی خلیفہ راشد دی خلیفہ ثالث دی هغه نه یادو عثمان ابن مسعود او دا صحابي چې دی دا چې کله وفات کېده نو دا د دین اسلام د هجرې 3م کال او دغه میاشت چې کومه روانه ده شعبان المعظم د هغې 2م ورځ نو شعبان المعظم تقریبا 6م دی او په 2م ورځ باندې دی وفات شوی او دا څنګه صحابي دی عثمان ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا بدری صحابي دی ټول اول کمال خدا دی او بدری صحابه 313 امام بخاری حدیث دی امام بخاری فرمائی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته الله تعالی فرمایلی دي چې بدری صحابو ته فرمایي اعملوا ما شئتم چې تاسو مخبز مکه باندې کفر او د شرک نه علاوه چې دا انسان هر څه بربادي دا هغه نه علاوه چې تاسو مخبز مکه باندې څه خوخي وکړي څنګه ګناه پکې تاسو ته اختیار دی رب بیا بلا حساب کتاب جنت ته سبحان الله تاسو دې اندازه ولګوي چې بدري صحابه په الله جل جلاله باندې اعملوا ما شئتم الله ان پر تفریح هم دی کما تعالی صدراګه نو مو تا په څه اندازې چې مو تا الله اسیم تاسو یا تعالی تعالی فرمایي چې بس هغه باندې کړی بس جنت یاني ور صحابو ته بدري صحابه لوی خلک او دوی جواب دا چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک را جمع کړو او دا اعلان یې ورته کړ دا دوی حق وو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې تاسو مبارک الله تعالی دا سویلی چې تاسو نه بس چې څو خوخه یې وکړي بیا په جنت لځي الله فرمایي چې کله دا خبر ورته وکړو خلګي جزاء الله جل جلاله طرف نه اجازه لراشو دی نبی علیہ السلام فرمایي چې ان شاء الله موږ کوشش وکړو چې نیکي وکړو ځکه چې په جنت کې په نیکي باندې انسان درجات وشي سبحان الله سبحان الله نبی علیہ السلام فرمایي چې کوشش وکړئ چې نیکي وکړئ اگر چې خدای پاک جل جلاله تاسو له ځان کړی دی اختیار یې کړی نو په دغه بدري صحابو کې یو څوک عثمان ابن مسعود رضی الله تعالی او دا یاد لرئ دا په قریشو کې انتهایی دولتمند انسان خلق پیسو والا انسان امام بخاری یو حدیث دی چې عثمان ابن مسعود دا ډیر عابد و دا ټول عمر شپې عبادت کا ورځې به روژه او په قریشو کې دولتمند انسانو خو فقیر او منصار او عاجز طبیعت انسانو